Assalamualaikum. Welcome to Course Exams as instructor Muhammad Talha. په پریویس لیکچر کې موږ ډیټا ټیب کې آउटलाइन ग्रुप डिस्कस کړو. په نن لیکچر کې موږ ریویو ټیب سٹارټ کو. راځو سکرین طرف ته. دلته موږ ایکسل اوپن کو. ایکسل کې موږ سره دلته راځي ریویو ټیب موږ سره پارس کو چې کله هم موږ خپل یو فایل جوړ کو. فار ایگزامپل ما دې کې ایډیشن کو سبټریکشن کو ډیټا ملي کړی دا. کزه دلته پراپر د دې دوباره قتل غواړم چیکینګ کول غواړم نه لپاره به د ریویو ټیب یوز نن کومه غلطیاں پکې موږ کړی هغه بدلته نه موږ سکو واپس نه موږ ختمو. دلته موږ خپل ډاکومېنټ دوباره ریویو کو چې کوم موږ فایل جوړ کړی وي کوم موږ ورکبوک ایډیټ کړی وي کوم کارم پکې کړی به دوباره موږ دلته ریویو کو. نو دې مطلب دی ریویو. نو دلته موږ سره پر ریویو چې کوم ټیب دی پدې کې موږ سره فرست اف آل چې کوم ګروپ دی هغه دی پروفینګ دی. په پروفینګ کې موږ سره راځي سپیل اینڈ سپیلنګ چیکینګ دی موږ سره. فار ایگزامپل کدل ته موږ یو سپیلنګ لیکلی لایک کمپیوټر سپیلنګ دا رنګ دی ټي آر دی موږ سره خو زه به ټي اے آر ولیکم دا رنګ ولیکم. اوس خو موږ سره په ورډ کې ډایرکټ موږ سره یو ایرر چې کوم دی موږ چې کله مطلب دا سپیلنګ میسټیک وکړو ډایرکټ موږ سره ریډ لاین دی خو دلته دا ایکسل دی دلته چونکې دا سیز موږ سره نه راځي نو کزلته نه په سپیلنګ باندې کلیک کوم دلته دی اپشن باندې نو موږ سره دلته یو ډایلوګ باکس اوپن شي. دلته موږ ته سجیشن نه کی چې تاسو دا ورډ شي دی موږ سره دا غلط دی نو کدا تاسو څه کوي اګنور کولم شي. کدل ته خډیر داسې ورډ وینو بیا ټول اګنور کول شي. لیټ سپوز دلته هم د دې کاپیانې اخلم صرف تاسو په یو لپاره ما خډیر کاپیانې واغستې ان د سپیلنګ چې کوم شارټ کټ دی هغه موږ سره د F7 کیبورډ نه چې کله هم تاسو د F7 چې کوم کی دا هغه تاسو پریس کړئ نو موږ سره به داسې ډایلوګ باکس اوپن شي د سپیلنګ والا. په دې کې موږ سره راځي تاسو ته وایي چې مطلب دا تاسو اګنور کولای هم شي تاسو چینج کولای هم شي. مطلب اوس که زه اګنور ونس باندې کلیک کوم نو ما ته وایي چې دا هم غلط دی. که زه دا هم اګنور کوم نو بیا ته وایي چې بل هم غلط دی. نو دا رنګې یو خو دا سیز دی موږ سره که زه دوباره F7 کی د کیبورډ نه پریس کوم نو موږ سره به ډایلوګ باکس اوپن شي دا دی. ان دلته تاسو ټول هم اګنور کولی شي ونس دا په ډکشنری کې هم اډ کولی شي. که زه اګنورس آل باندې کلیک کوم دا ټول موږ سره سو کو دی موږ سره اګنور کو مطلب دا چې بد دی موږ سره اګنور کړو. نو دا رنګ تاسو کوی د اګنور کولم شي. اوس که زه په F7 کی پریس کوم د کیبورډ نه نو دلته نو موږ سره دا نه وایي چې موږ سره کمپیوټر چې کوم ورډ دی موږ ته نه شو کېږي موږ سره غلط دی هغه ځکه چې ما اګنور کو واپس مې دلته نه کنټرول زی پریس کو نو واپس مې ان اګنور کو دلته نه. اوس که زه F7 کی بیا دوباره پریس کوم نو که زه وته چې دا په ډکشنری کې اډ کا نو که ان فیوچر کله هم زه داسې ورډ لیکم غلط ورډ هم لیکم نو دا بیا ټیک لیکل کېږي خو زه دا ډکشنری کې نه اډ کوم نو F7 مې پریس کو کیبورډ نه ان دلته نه ما لګون ته کنټرول جی پریس کو واپس میں کنټرول وی کو دین F7 کی می پریس کې کیبورډ نه اوس دی کې موږ سره راځي چینج کزه په دې باندې کلیک کوم ګور تاسو ښکار یو چینج شو او بسې بیا بل چینج بیا بل نو کزم چې ټول ما سره چینج شي نو اتوماتیکلی موږ سره ټول داسې چینج شي. نو دا رنګ تاسو کولای شي د دې یوز تاسو کولای شي. ته په دې باندې کلیک کوم ان کس نور ورډ غلط وي پکې هم تاسو شو کې کزه F7 کی پریس کوم نو موږ ته چې دا ایډریس چې کوم دی هغه هم تاسو غلط لیکل دی میل موږ سره دا رنګ ولیکا ایډریس موږ سره دا رنګ ولیکا نو زه بدلتن چینج کوم موږ دلته سوي چې کراچي کوم دی هغه هم تاسو غلط لیکل دا هم موږ سره چینج کا ان دا رنګ کمپیوټر دلته هم غلط دی دا هم چینج کا نو چې سونه میسټیک هغه ټول موږ سره سو کاغه موږ سره کلیر کا ټول موږ سره بالکل پرفیکټ لیکا. کراچي کوم مدای کې ما چې کوم کې دا ما کې سمال لیکلی و نو ځکه موږ سره کیپټل کو ان موږ سره چې سونم ورډز هغه موږ سره چې کوم دی کریکټلی شو که زه F7 پریس کوم and yes باندې کلیک کوم نو دلته سوي سپیل چیک کمپلیټ you are good to go مطلب دا چې څه ایرر پکې نشته دی موږ سره. د دې نه پس راځي موږ سره thesaurus راځي. thesaurus موږ سره شارټ کټ shift F7 دی دلته هم موږ سره شو کوي که زه shift F7 د کی پریس کوم د کیبورډ نه نو دا thesaurus په موږ سره اوپن شي. دا موږ سره سینونیم فایند کوي چې کله هم تاسو د یو ورډ سینونیم فایند کوي ډیره پاسه د thesaurus اپشن یوز کولی شي. که زه په دې باندې کلیک کوم نو زه په thesaurus باندې کلیک کوم نو لایک دلته کوچ دی ټرینر دی لیکچرر دی انسټرکټر دی ټیوټر دی دا ټول ټیچران ته وي مطلب صرف هغه عہدې لګون ته چینج وي لایک لیکچرر پروفیسر یونیورسيټي کالجز بیس وي موږ سره ټرینر وغیرہ چې کوچ وغیرہ کرکټ کوچ داسې مختلف فوټبال کوچر چې کوم وي هغه چې کوم ټرینر یا کوم ټیچر یې تک خلک کوچ وي نو دا رنګ مختلف چې کوم دغه دي سینونیم دی دی موږ سره اوپن شي دی بالکل سیم معنی به د دی وي نو دا رنګ تاسو thesaurus یوز کولای شي. دین په دې کې موږ سره راځي ورکبوک سټیټسټیک راځي که زه په دې باندې کلیک کوم دې کې موږ سره راځي کرنٹ شیټ بیا راځي ورکبوک شیټ. په کرنٹ شیټ کې ما ته وایي چې اینډ اف شیټ مطلب دغه چې کوم تاسو ډیټا ختمه کړې هغه په G17 کې G17 تاسو مطلب چې کوم موږ سره دی لاست سیل له موږ سره اینډ اف شیټ دلته شوی دی ډیټا دیږي پورې دا بیا ودی سیل ویټ ډیټا دا 72 سیل کې ډیټا دا ټیبل پکې نشته دی موږ سره فارمولاز پکې نشته موږ سره زیروز دي. بیا په ټول ورکبوک کې موږ ته خبره کوي چې تاسو 10 شیټس دي
سیل ویټ ډیټا 4440 سیلونو کې ډیټا ده، ټیبل یې پکې 0 دي، فارمولاز پکې څونه دي موږ سره 46 پکې فارمولا دي. اوس که زه دلته ټیبل اپلای کوم، کنټرول ټي زه هولډ کوم، کنټرول زه هولډ کوم، ټي زه کیبورډ نه پریس کوم، اوکې کوم او زه اوس یوز کوم. زه دلته راشم ریویو ته، ورکبوک سټیټسټک ته زه راشم، دلته موږ ته وایي چې ټیبل یو دی، دلته ماته چې ټیبل یو دی. نو فارمولاز ما سره څونه فارمولا دي 46 فارمولاز دي او دا ما سره چېرته دي، دا موږ سره دلته ما په کلاس ریپورټ کې دلته فنکشن اینډ فارمولا ما دلته اپلای کړي، نو ځکه موږ ته مکه فارمولا دلته ریفلیکټ کوي. نو دا رنګ تاسو د سیس یوز کولای شي ان تاسو کته شي. په دې کې راځي اسیسیبিলিټي راځي. تاسو ته ما ویلو چې دا موږ ته ایرر فایند کی، که په دې باندې کلیک کوم نو موږ ته دلته مختلف ایرر ښیي چې تاسو په ګروپ دا کې دا دی، او دلته موږ ته سرور ایرر راکړي هارد ټو ریډ ټیکسټ کنټراست. ریزن څه دی که زه دلته راشم کلاس ریپورټ ته، نو دلته چې کوم دا کلر دی دا ټیک نه دی، او که زه دا کلر ټیک کوم لیټ سبا دلته نه ما بلیک کلر فیل کو ان دلته نه ما هم څه کوم دی هغه بلیک کلر فیل کوم and زه دلته کلر بلیک کلر فیل کوم. نو ګور تاسو ښکاري ایرر تاسو سره ختمیږي، دوه ایرر پاتې شو موږ سره and بل یو ایرر هم موږ سره دلته شته دی. که زه دلته راشم and دلته یو ایرر بل ځای کې هم دی، لیټ سپوز دلته هم موږ سره یو ایرر دی، په دې باندې زه کلیک کوم and دلته کلیک کوم نو یو ایرر بل پاتې شو موږ سره. نو دارنګه موږ سره بل ایرر هم چرته وي، که زه په دې باندې اوس کلیک کوم نو ماته دلته وي چې یو ایرر موږ سره دلته دی، دلته ما وختي ډیټا لګا کمه پرې خلې. نو که زه دام ټیک کوم نو بالکل ټول ایرر موږ سره ختم شو. نو چې کله ایرر ختم وي نو تاسو به څه یوز کوئ، د چیک اسیسیبিলিټي چې کوم آپشن دی د دې به تاسو یوز کوئ ان تاسو بیا ایرر وغیرہ ختمولی شي. که زه په دې باندې کلیک کوم په دې کې راځي موږ سره الټیکس راځي. الټیکس ما په مخکې کلاسونو کې هم ویلو چې دا موږ د آبجیکټ ډسکرپشن نه پاریس کو. که زه دلته نه فار ایگزامپل یو پکچر انسرټ کوم دیس ډیوایس and let's suppose دلته نه ما یو امیج انسرټ کو. نو چې کله زه امیج انسرټ کوم دا امیج ما اوس انسرټ کو، دا موږ ته دلته یو ایرر راکو انویسټیګیټ لیکل. که زه په دې باندې کلیک کوم ما دوی چې میسنګ الټیکس، دلته میسنګ الټیکس 1. نو زه به څه وکړم، زه به راشم ریویو ته، په دې باندې به زه څه وکړم دلته به په دې باندې کلیک کوم ان دلته به زه څه وکړم الټیکس باندې به کلیک کوم. الټیکس باندې مې کلیک کو نو زه به دلته څه وایم چې فار ایگزامپل لایک پیک، صرف مې ورته پیک ولیکل. نو که زه دا کلوز کوم اوس په موږ سره ایرر ختم شي. نو الټیکس موږ د ټیکسټ ډسکرپشن نه پاره آبجیکټ ډسکرپشن نه پاره الټیکس موږ د آبجیکټ ډسکرپشن نه پاره اسکو تاسو دی یوز کولای شي. پکچر فارمیټ تر عالم ان دلته هم موږ سره پدې کې الټیکس دلته نیم تاسو یوز کولای شي، خو ریویو نه هم کولای شي ان که زه په دې رائټ کلیک کوم بیا دلته هم الټیکس موږ سره شته دی. نو دا رنګ تاسو دی یوز کولای شي. دینه پس راځي فارمیټ از ا ټیبل. که تاسو سره د ډیټا موجود وي فار ایگزامپل دا فایل دلته نه کلوز کوم، دا ما کلوز کو دوباره ډونټ سیو، همدا که فایل د دوباره اوپن کوم فایل تر عالم اینڈ پریکټس فایل. دلته نه ما سره ډیټا لګ اویلیبل ده، په دې باندې زه ټیبل اپلای کوم. نو یو فارمیټ از ا ټیبل، زه دلته هم ټیبل اپلای کولی شم. انسرټ ټیب ته که زه راشم زه دلته هم ټیبل په دې باندې اپلای کولی شم. ان که زه ریویو ټیب ته راشم نو دلته هم موږ سره په چیک اسیسیبিলিټي کې دی فارمیټ از ا ټیبل. نو دلته تاسو په دې باندې یو ټیبل دلته هم اپلای کولی شئ. نو دلته نه به زه په دې باندې کلیک کوم، زه په دې باندې یو ټیبل اپلای کوم، دین اوکې باندې کلیک کړ، ټیبل موږ سره په دې باندې اپلای شو. نو دا رنګ تاسو ټیبل دغه ځینې هم اپلای کولی شئ. کنټرول زی به زه کیبورډ نه پریس کوم، واپس موږ سره انډو شو ان زه په دې باندې کلیک کوم. دې کې راځي انمرج سیل. که دلته نه فار ایگزامپل چا سیلونه مرج کړي هم ته زه راشم ان دلته نه ما چېرته مرج کړي دي یا مرج اکراس یا مرج ان سنټر چې کوم تاسو یوز کوئ، خو به دلته نه څه یوز کوم مرج ان سنټر. او دا ما مرج کړي، که زه دا انمرج کوم نو زه به ریویو ته راځم، ریویو کې هم موږ سره دلته دی انمرج سیل. که زه په دې باندې کلیک کوم دا موږ سره انمرج شي. نو دا رنګ تاسو دې سیز یوز کولی شي. دین د دې نه بس موږ سره لینګویج راځي، په لینګویج کې ټرانسلیټ دی. تاسو دلته نه یو ورډ چې کوم دی هغه ټرانسلیټ کولی شي. لیټ سپوز زه ډاکټر ورډ زه ټرانسلیټ کوم، زه به ټرانسلیټ باندې کلیک کوم، نو دې موږ سره ټرانسلیشن به موږ سره وکړي. لایک دلته وته لیکلي طبیب، که زه دویم چې دیک عربیک کې وته سوي، نو عربیک کې وته چې سوي هغه وته دلته راشي موږ سره هندل ته موږ سره دلته لیکلي. نو دا رنګ چې کوم دغه ته تاسو کنورټ کوئ هغه کولی شي. داسې مختلف لینګویجز کې تاسو بیا دا تاسو کتی شي، مطلب د دې مینینګ به موږ سره د دې ترجمه به موږ سره راغلی وي. نو دا رنګ تاسو دې یوز کولی شي. نو دا رنګ تاسو دې ترجمه کولی شي ان بیا دا تاسو کولی شي دلته نه کاپي کولی هم شي. که زه کاپي کوم ان دلته نه مې پیسټ کوم، نو دلته تاسو داسې کولی شي کاپي پیسټینګ د دې هم کولی شي. نو دا رنګ تاسو دې ټرانسلیشن کولی شي. دلته راځي موږ سره کمنټس ګروپ راځي. کمنټس ګروپ کې تاسو نیو کمنټ کولی شي. زه په دې ورډ باندې کمنټ کوم، نیو کمنټ وکړه. څه کمنټ کول غواړئ نو کمنټ کولی هم شي. فار ایگزامپل دا ټیکسټ ما ریموو کو، لایک فار ایگزامپل زه یم چې فار ایگزامپل دلته لیکم ګډ
صحیح ده ګډ ریزلټ یا داسې بل څه لیکم دارنګه ما سو لیکل نو تاسو دلته کمنټ کولای شئ چې هر څه پکې لیکي ایکس واي زیډ چې تاسو پدې کې هم هر څه لیکي تاسو لیکلی شئ نو پدې باندې کمنټ تاسو مختلف کمنټ کولای شئ یو کس چې زه کمنټ ډیلیټ کوم په کمنټ کلیک کړه ډیلیټ باندې کلیک کړه ټول ډیلیټ کوي سلیکشن داسې وکړه ډیلیټ باندې کلیک کړه نو کمنټ تاسو داسې ډیلیټ کولای شئ دارنګه تاسو ته نیکسټ اینڈ پریویس کوي او دا نیکسټ زمونږ چې کوم دی نیکسټ کمنټ دی زه نیکسټ کمنټ ته ځم نو زه په دې باندې کلیک کوم نیکسټ کمنټ ته ځم دارنګه که زه پریویس ته راځم پریویس کمنټ نو دارنګه تاسو نیکسټ اینڈ پریویس کمنټ چې کوم دی هغه دلته نه شو کولای شئ نو دارنګه تاسو دی یوز کولای شئ واپس دا تاسو ډیلیټ کولای هم شئ دینه پس راځي موږ سره که زه کمنټ خړې رو کوم یو کمنټ باندې زه کلیک کوم نو موږ تل راځي شو اینڈ هاید که زه په دې کلیک کوم دا موږ سره شو شي واپس هاید کوم زه هاید کولم شو که زه په دې باندې کلیک کوم نو موږ ته هم دلته نه شو کیږي موږ سره کمنټ نو که تاسو دلته نه غواړئ نو موږ سره کمنټ بالکل شو شي واپس دلته نه تاسو هاید کولم شي که تاسو وی چې زه ټول کمنټ ګورم نو شو آل کمنټ نو ټول کمنټ په موږ سره شي به ټول موږ سره شو وشي نو دارنګه تاسو دی یوز هم کولای شي د دې نه بس راځي موږ سره پروټیکټ راځي تاسو خپل ډاکومنټ وغیرہ چې کوم دی هغه پروټیکټ کولای شي دا ما ټول ډیلیټ کړئ نه کمنټس پروټیکټ شیټ راځي بیا دې کې پروټیکټ ورکبوک راځي اوس فار ایگزامپل زم چې په دا شیټ زه پروټیکټ کم نو په دې باندې کلیک کم دلته نه به پاسورډ انټر کم 1 2 پاسورډ مې ورکو دینو کې باندې کلیک کوم دلته مې ری انټر کو دوباره کنفرمیشن لپاره پاسورډ غواړي انو کې باندې کلیک کوم اوس کزه دې کې څه ډیلیټ کوم نه ډیلیټ کیږي کزه به کې لیکم نه لیکل کیږي ولې چې دا موږ څه شي پروټیکټ شو زه دې کې لیکل هم نشم خو کاپی کولې شي دا ډیټا کزه دا کنټرول سی سره کاپی کم نیو ډاکومنټ والم دلته دا پیسټ کولې شم کاپی پیسټینګ په دې کې موږ سره الاؤډ دی خود دلته نه داسې هم کولای شم که زه دلته په دې شیټ باندې کلیک کوم زه دا شیټ ډیلیټ کولی هم شم کار پکې نشم کولی خو شیټ ډیلیټ کولی هم شم نو دارنګه تاسو دې یوز کولی شئ اوس موږ سره دا ډیټا ده زه راشم ریویو ټیب ته راځم اینډ په دې کې موږ سره راځي پروټیکټ شیټ زه پروټیکټ دلته کولی شم خو پروټیکټ ورکبوک څه کار کوي فار ایگزامپل زه دا ډاکومنټ خپل کلوز کوم چې کوم فایل دی دا زه کلوز کوم ایکسل والا دوباره هم دغه فایل اوپن کوم چې هغه ډیټا موږ سره دوباره راشي اوس که تاسو وایئ چې دغه ډیټا دی کې دوباره څنګه راغلی دا فایل ما سیف کړی نو که دا فایل زه سیف کړم دا ډیټا بیا موږ سره پرمننټلی بالکل ډیلیټ بشي دا بیا پرمننټلی راځي نه موږ سره دوباره خو دا خو موږ سیف نه کو چونکې واپس موږ سره دا فایل صحیح دی موږ سره دې کې څه چینجز نه شوي خو که زه دلته پروټیکټ شیټ ولګوم او زه چې زه دې سره پروټیکټ ورکبوک هم ولګوم یا زه چې په دې کې څوک لیکل کولی شي خو دا فایل دې څوک ډیلیټ کولی نه شي نو زه پروټیکټ ورکبوک باندې کلیک کوم دلته به زه پاسورډ ولګوم دین پاسورډ به ری انټر کوم اوکې باندې کلیک کوم نو زه دلته نو دی کې چې کوم دی لیکل ډیلیټ کولی شم لیکل پکې نور کولی هم شم خو دا زه فایل چې کوم دی دا زه ډیلیټ کولی نه شم نه زه دا رینیم کولی شم نه زه دا موف کولی شم نه زه دې له کلر وکولی شم نه زه دا هایډ کولی شم او نه دا ډیلیټ کولی شي دارنګې خو که تاسو وایئ چې زه دې کې لیکل هم نشم کولی نو دا پروټیکټ شیټ به هم ورسره آن کړي پاسورډ دواړه خیر مطلب چینج ورکولی شي څه مسله نشته نو زه نه دې کې لیکل چینج کولی شم نه دا ډیلیټ کولی شم او نه زه دا شیټ ډیلیټ کولی شم مطلب دا ټول سیزونه په دې باندې آف شي موږ سره نو دارنګه تاسو دې یوز کولی شئ خو که زه کنټرول سی سره کاپي کوم زه دا کاپي کولی اوس هم شم نو دارنګه تاسو دې یوز کولی شئ ریویو ته راځم واپس مې دا دواړه څه وکړو ان پروټیکټ کړم په دې مې هم کلیک کو ان پروټیکټ مې کو د دې نه پس راځي موږ سره الو ایډیټ رینجز اوس زه یو داسې ځای کریټ کول غواړم یو داسې لوکیشن کریټ کول غواړم زه یم چې هلته څوک لیکل کوي خو هغه نه پاسورډ کنفرم کوه فار ایگزامپل دا بارډر ما ورکړو دا بارډر ضروري نه چې صرف موږ ته پته ولګي چې فارمیټ موږ دلته لګولی اوس زه یم چې دې ځای باندې دی څوک دلته څوک لیکل کوي نو هغه نه په یو پاسورډ غواړه که پاسورډ هغه ټیک ورکړي خو لیکل دې کولی شي ادروایز هغه دې لیکل نشي کولی نو ریویو ته راشم اینډ دلته نه سلیکشن فیر فاسټ هم کولی شي بعد کې هم کولی شي الو ایډیټ رینج باندې مې کلیک کو رینج باندې دلته نه موږ سره راځي نیو کم رینج یاد دی نو دلته نه موږ سره دی رینج له تاسو نوم ورکولی شي لایک فار ایگزامپل دلته نه ما نیم ریفرنس کم یو تاسو لاک کول غواړئ زه یم داسې لاک کړم اینډ زه یم چې دلته پاسورډ څوک 1 2 3 4 5 6 7 پورې پاسورډ څوک انټر کړي نو هغه دلته لیکل کولی شي مې ټیک اوکې باندې مې کلیک کو دلته پاسورډ مې دوباره انټر کو او مګځي پورې چې کوم پاسورډ مونږ ورکو اوس دلته نه ډایرکټ اوکې کوي نه یا اپلای کوي بنا دلته به زه راشم پروټیکټ شیټ باندې به کلیک کوم ان دلته نه موږ سره پاسورډ به هم زه دلته ولګوم خو دلته تاسو بدل پاسورډ هم لګولی شي او دا پروټیکشن به هم ولګوئ دې نه اوکې باندې مې کلیک کو اینډ اوس که زه دلته لیکل کوم نو موږ سره لیکل څه شی دي نه کېږي که زه ډېر هم یس کوم دلته انټر کوم څه لیکل کوم مانه پاسورډ غواړي خو که زه پاسورډ غلط انټر کوم نو لیکل تاسو نشئ کولی او ادروایز دلته لیکل خو بالکل نشئ کولی نو که زه دلته لیکل کول غواړم نو دې لپاره به زه څه کوم پاسورډ به صحیح انټر کوم دارنګې 7 پورې زه چې څنګه انټر کوم نو ریزلټ اوس دا موږ سره انلاک شو دا ریجن چې کوم دی دا کوم ځای چې موږ سره دی دا انلاک شو زه دلته اوس انټري کولی شم او دې ټول ځای کې تاسو کولی شئ دې انټري وغیره کولی شئ
دا رنګ تاسو کولای شي د دې یوز کولای شي ان که زرا شمه دلته پیسټ کوم دلته هم دا موږ سره پیسټ کی کاپی کیږي هم خدا رین موږ سره انلاک دی ان دلته لیکل نشي کولای بهر ولې چې دلته صرف موږ رین باندې پاسورډ لګولای خدا چې کله دلته په دا پاسورډ بیا ختم شو که زه دا بیا هم لیکل کوم نو بیا هم کولای شي بس پاسورډ یو ځل موږ سره ختم شو او دا چې کله ختم شي بس بیا موږ سره ختم وي واپس دا ان شیټ چې کوم دا پروټیکټ کوم او زه دا چې کوم شیټ دی دا زه ان پروټیکټ کوم په دې به کلیک کوم پاسورډ مې انټر کو واپس مې ان پروټیکټ هم کو نو دا رنګ تاسو دې سین یوز کولای شي دا رنګ راځي موږ سره هایډینګ اینڈ ډیلیټینګ ته په ریویو ټیب کې هایډ اینڈ دلته نه ډیلیټ آل انک اون اینڈ دا سیم موږ سره دا دوه درې اپشن پکې نور هم دي دا رنګ موږ سره راځي انک دې کې راځي موږ سره هایډینګ ډیلیټ آل انک اون شیټ ډیلیټ آل انک ان ورکبوک ډیټا ډرا ټیب ته رالم دلته نه ما سر ډرا کو ان دلته نه هم ما لاین داسې ډرا کو ان دلته نه هم ما لاین داسې ډرا کو اوس که زه وایم چې فار ایگزامپل زه دا هایډ کوم نو که زه په دې کلیک کوم دا موږ سره هایډ شو ټول هایډ شو موږ سره که زه وایم چې فار ایگزامپل ان هایډ کوم نو ټول کې واپس ان هایډ شو موږ سره اوس که زه وایم چې دا انک موږ سره ډیلیټ شي د دې شیټ نه نو زه چې څنګه په دې کلیک کوم صرف دې شیټ نه ډیلیټ شو دلته به وي د بل شیټ کې به وي کنټرول زی مې پریس کو واپس مې دا هم انډو کو وایم زه چې دا ټول ورکبوک نه ډیلیټ شي چې زه په دې باندې کلیک کوم دې شیټ نم ډیلیټ دې شیټ نم ډیلیټ دې شیټ نم ډیلیټ نو دا رنګ تاسو دې هایډ کولای هم شي انک تاسو ډیلیټ کولای هم شي ټول ورکبوک نم ډیلیټ کولای شي ان دا موږ سره زموږ ریویو ټیب ان شاء الله په نیکسټ کلاس کې موږ ویو ټیب ډیسکس کوو